پختون یما غریب یما خو سوال می عادت نه ده په کار روزگار کې خوخه د لاسونو نه ګرځوم او ظالم سره کاپر دا پته شه زار ونه کو په شیر باندې ز خلک د کارونو نه ګرځوم او رقیبا ز خو غرق شوم خو ته یاد ساده د ځان سره د سم د ګړنګونو نه ګرځوم رقیبا ز خو غرق شوم خو ته یاد ساده د ځان سره د سم د ګړنګونو نه ګرځوم هغه ویل زمیره چې قتل به پکې شرط وي قسم دې پکتو دې د شیرونو نه ګرځوم